د باران پلاس قدرمنو کتونکو او د خاري راپور ځنګړو مينوالو راواره سدلم د خټین لوک دکان ته لا باغچه د لوخ خولي دي لوخ باغچه خوله ده په خیاط سره چې بهترین ځای دی بهترین شاند د پلورل کیږي تاسو کوله شراشه لا باغچه لیدنه وکړي یو څه ګلان واخلې لدی لوخ څخه هم یو څه واخلې د دې لا صاحب سره به هم خبره تر وکړم چې دې په اړه څه نظر لري قدرمنو کتونکو تاسو لوخي به تر وینئ چې په خسره دغه د دې سیمه ښکلا کې بيخي زیات رول لوبوي زه بعضی شان را واخلم چې مات نشي دغه څه دی ورور دا قاب ده قاب او قاب د ګلدان لپاره او کله کله د مرغان لپاره هغه چاګای ورکوي د دې کې ساتي او کوم هغه چې مرغ مثلا مرغیان ته اچوي کنه یا چرګانې چرګانې مرغ ښکو یا ته داغه دي اپ دې کې باندې چول کی هغه مرغ او ان شاء الله چې هغه تبه هم ورشو بیا د کې د مچ مات نشي اوس به تاوان نه تلای نشو مشکل نه ده د کله کله چې څوک ګلدانیان ساتي بیا لدې خطر چې هغه لاندې خراب نشي دا غلاندې دې څه کیږي فکر کړم دغه کې مات نشي اوس په دې کې فکر کوم هغه خل کې ګلانې خدل کې دې په کوټو کې د مرغان هغه دي کوټه دي د مرغان کوټه ده هغه په کوټو کې چې ګلان پکې خدل کې هغه کوم دي هغه پلاستیکي ګلان پلاستیکی ګلان او بازه کسان پلاستیکی ګلان پکې دي د کوټو په کونجونو کې ګلدانی ښه ګلدانی ګلدانی هغه دی دا غوړي ګلدستا او قدرمنو کتون کو تاسو راشه دلته مې یو څه ډیر جالب ولیدل دا غا د اوبو پلاستیکی دی کا خاورین دی خاورین دی هغه ترموز د اوبو لپاره اې دې قیمت به څه بغنه دی هغه به سلور سو دی لدین هغه ته شپک سو دی او به یخ ساتي کا یخ ساتي او یا خسات یو ځینې خلک راځي لدې خطر چې ډاکټران هغه کوي روان کوي چې دغه شیان انګلیسي شیان سعودي شیان سفاره کوي کوم مرضی چې هغه ولري بیا هغه بالکل دا داخله کړی پیسې د پیسې دران د پر دمو غریبان خا وړه وړه په مشتو کې مچا خستان دا سیدا چې بانکونه خلک زره اعتبار خلاصو اوس هر څو داخله یو دنه د کې ساتي ښه یعنی دوی په نوې جوړ شوی په غر ساتي کې په خاني مو لا نه وځي دې قیمتونه څه دي دا رنگي 100 روپے دي بیرنګ 100 روپے دي بیرنګ ساده خړ لکه دا غره رنگ ولدي او دا غ څه شي دي پتو دي دا منګای دا وګو د پاره دي منګای څه راخلایما راخلایما اوس مات نشي نه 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 مات دي دا جلا رنگونه لري قدرمنو کتون کو دلته دی وی مرغی چغاره هم تر بلکې مرغی نه مرغیانې فکر کړم څالو دانې مرغیانې دي د دې په اړه لږ څه معلومات شریک کړه اې دې قیمتونه څومره دي کوم ازاد رخصت دي توتی توتی نه لري توتی خنه لري ما د دې نه دی ودرګا دا چې دا مرغش کوتا وای مرغش ټولو ته ټولو ته لدی خاطر دا چې دي او لګر خره رنگونه لري ګوره جلا جلا رنگونه لري او ما زما خو خلم دا غدي دا کلا کلا بل سو دا خو خلا دي کتي او کبوتا دې کې ما سو دا دې ما خو فکر کړم ما به کوم خو کې شي وي تاسو نظر زه خو وایم چې ما سپینه ستاده ویل کړه دا خبر لام راوته لڅ 15 دانې شولې او یو دانې تور کې جنجال نه کوي جنجال کوي کلا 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 جنجال کوي چې هغه په مابین کې چې تا خبره کوري ا دې وخت چلته په عکس کې ته تر وکړه ما غزا نو ما غدا هغه ساده دغه رنگ ده دام رنگ هغه مرغې د مور ډیره خوښ شول هغه ما ته پڅوره کوي هغه خو خرڅول د پرم نه د ساتلې هغه دی شوق مې دی شوق د پر ساتل چیرته پیدا کی سړی ودان واخلي هغه د کفرشینا چیرته کفرشینا کفرشینا اته قیمته نه څومره دي تا د معلومات شته سل رپی ور کوي یو دنه سل افغانای ډیر نه نه بیا خو ډیر قیمته نه دي ها څو شاو کولاري زر رپیا ماته بس کاکا جانا ډیر مننه چې وخت را کړ په دې ډوډۍ نامې مو استلې دې کاروبار نامې مو استلې لمو سره یو څه دقیقې پات شو نه کور دې ودان دې باران پلاس کامرا ستاسو خدمت کړه لیدونکو ته څه پیغام لري راشي دلته لدې منظرې نه خواند واخلي لدې خاتینو لوخ نه کوم څه واخلي او هوادوار ته یو پیغام یو څه وړاندې کړه
خو مونږ تاسو نه ډیره مننه کوو چې دلته راغلی زمونږ اول ونیسی واده خست کور دې ودان و متنان ته ووایم چې بل کشور ته مازی خپل کشور ښه ده همدلته کار وکړي او انشاءالله څوکه څوکه جوړیږي هسې نه پاتې کیږي او بل پیغام دا ده چې راشي دا شیان چې کوم شیان چې ضرورت لري جک ګیلاس ده ګلدانیان ده منګی ده او د خلک ده کوزې ده خواښه څه کوې جانم خواښه کور دې ودان څه وخت دې راکړه مننه کینه همدلته ډوډۍ کور دې ودان خیر شه قدرمنو کتونکو دا و د نن ورځې راپور چې ما غلام رحمان احمدي درته وړاندې کړ دې کاکا جان په پیام کې یو څه مهم شي ته اشاره وکړله هغه وویل چې راشیا په خپل هیواد کې سرمایه ګذاري وکړي او دلته په هیواد کې ژوند تېر کړی که څه هم د دې کاکا جان ژوند هم په لوړه سوی نه دی برابر لکه د ځینې کسانو چې دی یا په زیري موټر کې وګرځي یا په ښه ډول باندې خپل ژوند ادامه ورکړي هماغه لال رزق باندې په برابروي او خپلې کورنۍ ته رسوي نو چې داسې یو ځوان چې هغه ژوند هم په پوره اقتصادي نه دی یعنې په اقتصادي مشکلات لري هغه هیله مند دی چې هیواد جوړیږي هغه هیله مند دی چې افغانستان خلک کولی شي دلته سرمایه‌ګذاري وکړي او خپل ژوند پر مخ بوزي تر بل راپور مو چې زه غلام رحمان احمدي او پایسل جان حافظي ستاسو په درنه چوپاړ کې حاضرېږو تر هغه وخته مو په پاک وظیم رب سپارو علامه مل شاخې چارې لیدلو مو مننه.